او دا وردا پیټ خوشحالی خبر دا کہ مونگا ننو دا دومره غټ کار کو کہ مرغی پریدو ثواب هم گټو او خپل شغل پیم کو زیات د ټولو مرګرو کې د ناظم سے شکریہ ادا کوم کہ بدی مرغو پس غډیر زیات منډه تړلی و دې دینه مخک مونږ را وستی دي او دیم را وستی نو بس مونږ دا مرغی پریدو کو مرګری سو خبره کی جو غی خبرو کی او استاد صاحب دل پکې وګ کنه بونی ری بسم الله الرحمن الرحیم پرفل له خبر څنګه وکړل او مرګی ټوله دا مرغی مونږ را وستی او د دینه مخکی مونږه تقریبا ترشل جوړو پوری مرغی چې بری خپل غړو کې بریخي دي او ان شاء الله کوشش وکړو چې نور مرغی پریدو دا مرغی چې مونږ په کوم مقصد پریدو دا غیر ټوله غټ مقصد دار چې زمون په علاقه کې د مرغو ډیر زیات کمی راغله دا کمی پوره کول لپاره مونږ دا کوشش هر کال به مونږه خډیر زیات مقدار کې مرغی راولو په دې علاقو به پریدو او د سیزن د شروع کېدو وروسته مونږ کار کوو زمونګه د ټولو مندن د تحصیل د جرګي یو خبره ده هغه متفقه ده هغه دا چې د مندن په حدود کې به د بار یو ښکاری ښکار نه کی ځکه چې دا مرغه مونږ بخپل راوستي دي او د دې خیال مونږ بخپل ساتو پی ټوپک په زمونږ جرګي له 10000 روپۍ جرمانه راکی کله نن وروستو هغه د بر بونیر دی هغه سواد دی کدار زه ښکاریان دي زمونږ په حدود کې بخکار نه کی او بخپل مو ښکار کو د دې لپاره مو ست ترتیب جوړو یو علاقه به زادو یو به بندو چې مونږ ته د مرغو ته داد پوره شي د ټولو مرګرو شکریا د ناظم صاحب او د ټولو مرګرو او سورخ کاریان چې دي نو شکر الحمدلله به زمونږ په اصولو باندې او د تنظیم په قواعدو باندې بالکل بھرپور عمل کی ډیره مننه او د دې زر مو سټارټ اخلو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د دې ټولو مرګرو شکریا ادا کوم او د ټولو ښکاریانو شکریا ادا کوم او خصوصي تور چې کوم دې دا مرغی مونږ پریدو دا مونږ شروع کړل او دا زمونږ تقریبا اخیری مرحله ده د دې مخکې مرګر دنیا مرغی پرې خو دې خدای زله مونږ کوټه متفق را غون شو په شریکه باندې زمونږ مقصد دا دی چې دا مرغو دا نسل زیات شي او بل دام خلکو ته چې دا سوالو مکه چې خدای پاک مونږ د کورونا د وبان دا مونږ د خلک خلاص کی اول خدا خبر ده او د ساجد روډ ډیر غټ شکریا ادا کوم چې دې مرغو پر اوستو کې پر پیدا کولو کې دا هغه یو ډیر اهم کردار دی نو زه ټولو شکریا ادا کوم او خلکو ته مې چې روډ اخکار با یو خبره بخیر ز کوم زه د دې ټولو مرګرو په حساسات سره دا خبره کوم چې بالکل زمونږ نه مندن ایریا ته با یو د بل ځای ښکاری ناراضي خو پر اس کو راغې نو مونږ به راغې خلاف سخت کار وایي بسم الله الرحمن الرحیم الله الله زخمی خبریا صبر دے لری لڑ خالگ خبریا دیکھو زخمی خبریا صبر دے لری لڑ خالگ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تو کم زل خیرا بسم اللہ الرحمن الرحیم مرغا پریس دار دی پرونا تھا
دیکھو.